أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. صدق الله العلي العظيم. آل عمران سورة آيات نمبر التنوي لدي آيات كريمة أو راتلون كوتو نور آياتو تعلق تريويلن دي پیش كوريو هاغا پیشا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې د حسدګرو او عنادګرو کافرانو د لاسه راغله. هغه پیښه داسې وه چې په مدینه منوره کې دوه مشهور قومونه وه، د یوه قوم نوم اوس او د بل قوم نوم خزرج و. دا دواړه غټ غټ قومونه وه او ځواکمن مالداره سړیداره قومونه وه. د دې دوو قومو ترمنځ د یو سلو شلو کالو راهیسه بدي وه، یو سلو شل کاله کېدل چې د دې دوو قومونو په منځ کې په لسګونو زره مړي سوي وه. هر قوم و هغه بل قوم ته یوه دنیا تاوانونه رسولي وه. کله چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارک وجود په مدینه منوره کې ښکاره سو، پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مدینې منورې څخه مهاجر، مکې مکرمې څخه مهاجر سو مدینې منورې، او د اسلام مبارک دین دا د اوس تر قوم هم ورساوي، د خزرج تر قوم یې هم ورساوي. دوی یې په خپل جهالت ناپوهي او تاوانونو پوه کړل. جهالت خو یا ناپوهي دا چې کله پر انسان باندې سیوری وغوړوي، د انسان سترګې لاسونه پښې دا بیاسې حرکات نه کوي، ځکه خو دا جهالت راسي عقل په پوښو کې وپیچي، هغه د عقل رڼا بند سي. په توره تیاره کې چې یو سړی روان وي رڼا نه وي، نو بیخي کیدلی سي چې په یو ډبره کې غزار سي، یو کډې ته ولویږي، سر یې د یو دیواله ومشلي، دا شانو سره تړلی دي. او که د یو چا سره ښه روڼ غټ څراغ ورسره وي، نو هغه بیا خپله لار ویني، پر هغه سمه لار ځي، پر لنډه لار ځي، د خطره پر خلاصه لار ځي. نو چاته چې جهالت راغلی، نو د عقل توره تیاره پر عقل باندې توره تیاره راغلی، پر عقل توره شپه وي، رڼا نه وي. ولې که عقل وي، نو عقل دا تقاضا کوي چې انسان ځان ته تاوان نه رسوي. او که عقل نه وي، نو بیا چې هر څه وکړل هغه یې وکړل. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې د عقلونو هغه د جهالت پرده پورته کړل. د اسلام ځلا او رڼا یا د اسلام د رحم په اوبو یې د دې عقلونه ورپرېولل. چې عقلونه یې کار شروع کړي، سترګې یې ولغړېش، خپل خیر و شر پوسی، او دوی په دې پوسی د اوس قوم په دې پوسی چې موږ خزرج قوم ته تاوانونه رسوو، یا دا مقابل لوري دا مشته کوو، په دې کې زموږ څومره پایده ده او څومره متاوان دی. یا خزرج قوم چې د اوس قوم په ځپلو کې په تکلیفولو کې څومره کار کوي، دا زموږ ګټه ده که تاوان دی. نو په دې لحاظ پوهان دا خبره کوي، وایي کله چې د دې د چا سره مقابله یې، نو په مقابله کې دا حتمی نه ده چې ته مقابل لوري غزار کې، حتمی دا ده چې ته باید ګټه وکړې. چې مقابل لور یې غزار کې او ځان ته تاوان ورسوي، دا د هوښیاري فیصله نه ده. ستا مقابل لور یې که غزار وي که نه وي غزار، ته ځان ته ګټه ورسوي، دا د کمال خبره ده. د اوس قوم چې به ورغله، د خزرج قوم به یو نفر وواژه، نو د دوی په ګمان به د دوی دا فکر و چې عادي مقابل لور یې ته مو تاوان ورسوي، هغه مو راغزار کړي. خو د خزرج قوم خلک به بیا راغلله، د دوی د دیوه قتل په وجه باندې به یې څو قتلونه د اوس د قوم څخه وکړل، مالونه به یې وروسوسل. ستا چې د قتل وکړي، د هغه قتل په وجه باندې څو نفره ووژل سوه، مال یې هلاک شو، نو دا خو د ګټه نه وکړه، تاوان یې وکړي. که دا مړی ده نه وای کړی دغه نه، که در مړي د ده څه نه کېدل.
دومره کدر مال ده ته تاوان نه رسې دا عقل نه دی. عقل دا دی چې ځان ته ګټه ورسې. ستا مقابل لوري که ګزار سي که نشي ګزار، ستا مقابل لوري ته که تاوان ورسېږي که نه ورسېږي، ستا زړه که ورباندې یخ سي که دې ورباندې یخ نه سي، د ده نفس چاغ وي که ډنګر وي، خو چې تا ګټه وکړه دا کمال دی. وعلى كل الحال د اوس او د خزرج قوم دا دومره لویه د یو سلو شلو کالو بدي تم پر یو ادنا شي باندې رامنځته شوې وه. یو سړی نازورې اوښ درلودې ډېر ورباندې ګران. یوه ورځ یې دا اوښ ایله سوی دی د یو بل چا په کښت باندې ګډ سوی دی، هغه د هغه بل قوم کښت. د کښت مالک رالی، آس یې راوشاړې او ږغ یې وکړې چې دا اوښ یې راوشاړې، ږغ یې وکړې چې دا اوښ د چا دی زما کښت یې راتبا کړي. د اوښ مالک رالی، د کښت مالک ته یې وویل چې دا زما نازولی آس دا تا څنګه د کښته راشړې؟ د کښت مالک ورته وایي چې ما ته بیا خپل کښت نازولی دی، ستا نازولی کښت څه، ستا نازولی اوښ د څه کوم، ستا نازولی دی تیوه نازوه، زما په کښت یې مه نازوه. لنډ یې دا چې د دې لفظي شخړه پر دې واغوښتله چې لاس یې سره واچوي. د لاس د اچولو وروسته د یوه کس هم د قوم خلک راغله، د بل یوه هم د قوم خلک راغله، سره جنګ یې شو. جنگ نو لوی جنگ ځینې جوړ شو، دومره لوی جنگ ځینې جوړ شو چې یو د بل مړي سره وکړه. دغه موضوع سلسله پسې غټه شوله، دا بجې دومره غټه شوه چې تر یو سلو شلو کالو ورسېدل. کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دوی په منځ کې روغه وکړل، د اس یو حیرانوونکی انقلاب راغلی چې هغه خلک چې یو د بل په د سر په کاسه کې اوبه سره څښلې، هغه اوس پر یو دسترخوان سره ناست و. لکه دلته چې الله عز وجل فرمایي وای تاسی وکنتم علی شفا حفرة من النار فانقذکم منها، تاسی د دوزخ پر څنډه باندې واس او تاسی په خپله یو د بله د دې مړو په وجه باندې دنیا هم ځان ته دوزخ کړی و او آخرت خو دوزخ و. چې دوزخ فانقذکم منها، الله خلاص کړلاس د خپل پیغمبر په برکت باندې. او بیا الله عز وجل دا خبره ورته فرمایي اذ کنتم اعداء فالف بین قلوبکم، کله چې تاسو یو د بل سره دشمنان واست، الله جل جلاله ستاسو په منځ کې د ستاسو د زړونو په منځ کې محبت پیدا کی. فاصبحتم بنعمته اخوانا، تاسو په خپل نعمت باندې ورونه ورونه وګرځولاست. د الله جل جلاله د لوی رب جل شانه دغه رحمت. لنډ یې دا چې د دې دوو قومو په منځ کې چې کله روغه جوړه راغله سره ورونه ورونه شوه. اهل کتاب چې د پیغمبر علیه السلام د دې دین سرسختې دشمنان وه، هغو ته یې دا خوند نه ورکاوه چې پیغمبر علیه السلام دومره لوی افتخار ترلاسه کړي چې د یو سلو شلو کالو بدی او د دوو سترو قومونو په منځ کې دا روغه وکړي او د دې ترمنځ داسې محبت راولي چې ورونه ورونه شي. هغه یو کافر ته یې وظیفه ورکړه. دغه کافر یهودی دا راغلی یوې میلمستیا ته. په دې میلمستیا کې د اوس قوم خلک هم میلمانه وه، د خزرج قوم خلک هم میلمانه وه. بس یو دم یې هغه پخواني شعرونه چې د اوس او د خزرج په منځ کې یو د بل په ضد سره ویل سوي وه، دا د بعاث جنګونه چې په دې تیرو یو سلو شلو کالو کې د اوس او د خزرج سوي وه، یا د اوس د قوم خلق وجل سوي وه، یا د خزرج د قوم خلق وجل سوي وه، په دې شعرو کې یو و بل ته د تاوانو رسولو یا د خپل حق د دفاع کولو یا د ونې سوي وې، دا شعرونه یې په یو ډېره جذبه باندې شروع کړل. دلته یو دم د اوس قوم ته هم هغه خپلې تاریخي پیش څه تاوانونه ورسېدلي وه هغه وریاد شوه، خزرج قوم ته هم وریاد شوه. بس یو دم هغه پخوانی یادښتونه یې را تازه کړل، یو د بل په مقابل سره ودرېدل، تورې یې سره راواخیستلې د دې دپاره چې یو د بل جنګ سره وکړي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبر شو، تشریف یې راوړې او دوی ته یې پوره تسلیت او قناعت ورکړي چې ای د الله بندګانو، تاسې الله د دوزخ د څنډې خلاص کړلاست، د دوزخ څنډې ته لوېدلاست، تاسې بیا دوزخ ته ځئ، تاسو ته الله عز وجل هوسا ژوند درکړي، اوس بیا ځئ زندان ته ځان اچوئ. دوی یې بېرته شاته کړل او بېرته د دوی عقلونو کار شروع کړي. نو الله تعالی الله عز وجل دا آیتونه نازل کړل، څو خبرې یې وکړلې. یوه خبره اهل کتابو ته چې تاسې ولې د مسلمانانو تر مابین دربدري
او مخالفت کجی لاری تاسی ودی مسلمانانو تا شایست. دوهم خبر مسلمانانو تا خطاب اے مسلمانان تاہلی کتاب غاری تاسی و دین تا تر داخلی دلو ورست بیا پر کجو لارو بوزی اگاه اوسی دا یهودیان اهل کتاب ستاسی دشمنان دی ایچ کل تاسی پر آرام نپریشت. او درهم خبر بیا مسلمانانو تا خطاب آیا تاسی یو دا بل دشمنان نواست؟ د شپې یو کس د خپل کلی سه یوازې نسوی راوتلی، د ورځې یوه و دوو نفرو سفر نسوی کولی، کښت یې په امن نه و، بچي یې په امن نه و، ښځې یې په امن نه وې، اوښان یې په امن نه و. دا ټول الله عز وجل امن ته واچول. د الله عز وجل پر مځکه باندې چې د الله دین نافذ سي هلته امن دی بدون شک. الله عز وجل د امن چوکاټ ته واچوله وچه واچوله اوس تاسې بیا د دې چوکاټ وځئ. دا نعمت تر یاد کی چې الله عز وجل پر تاسو څومره لوی نعمت کړی. او بله خبره د اتفاق او اتحاد ورته کوي، او بله خبره د تقوا ورته کوي. تقوا، اتفاق او اتحاد، د الله عز وجل د نعمتونو یاد، د اهل کتاب و دشمنۍ ته متوجه کیدل، دا مهم شیان دي چې په دې آیاتو کې لوی رب جل شانه یادوي. راځو د دې آیاتو ترجمې ته. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله. قلت ورتوا اي پیغمبر يا أهل الكتاب اي أهل كتاب لم تكفرون بآيات الله. تاسولي كفر دا الله بآيات نكوي. والله شهيد على ما تعملون. الله جل جلاله شهيد كي دا طول هاغ كارونو دي چه تاسو اي كوي. قل تورتو وعي پیغمبر دی تداسی وعي يا اهل الكتاب اي اهل كتاب لم تصدون عن سبيل الله. تاسی ولی منعك وی خلق دا الله دلاری سخا. لم تصدون تاسی ولی منعك وی عن سبيل الله دا الله دلاری سخا. من آمنا حغتوك چه ايمان ارا وردی تبغون هاعي وجاه. تاسی ورت تلبوی کوجوالی دلاری پر کجو کجو لارو ای بیایست. و انتم شهدا. او تاسی علم لرون کی هم یاس چه داغ حق جندی. و ما الله بغافل عما تعملون. و ما الله ندی اللہ فات بغافل غافل ندی ناگاه ناخبر ندی عما دهاغ کارون سخه تعملون چه تاسو ای کوی. يا أيها الذين آمنوا اي هغه کسانو چې ایمان مراوړي دي پر الله او د الله پر رسول باندې ان تطيعوا كتاسي پیروي وکي فريقا من الذين دوی ډلې د هغه کسانو څخه اوتو الكتاب چې کتاب ورکول سوی دي يردوكم تاسي برد کی د جن څخه بعد ایمانكم ورسته تر ایمان ستاسو کافرین کوپر کوونکي. گوری اے مومنانو که تاسی دا دی اهل کتابو دی ویردلی خبر ومنی دا کپر لوری تا با مرد کی دا دین چکم سی لار دا دی سخب مواری. و کیف تکفرون و انتم تطلا علیکم. و کیف چنگ تکفرون تاسو کپر کوی و انتم تطلا علیکم او تاسی حق چوکیاس چلوستن سیوی دی پر تاسو بانجی آیات الله دا الله آیاتنا و فیکم رسوله او پتاسی که دا الله رسول دی دا الله رسول پتاسی کستا دا الله آیاتون پتاسی چلاوت سیوی دی بیا هم تاسی کپر کوی تعجب ندی. ومن یعتصم بالله چوک چی دا الله پا دین باندی تمسک وکی دا الله عز وجل پا هدایت تمسک وکی فقد هودی فسیقینا دا کس راهنمایسو الى صراط مستقیم و حغسی دلاری دا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بل هداية ومسلمانان تدى تقوى حكم دي كري تقوى كسره وپیجنه أو تقوى پزان كراوله عقل بيروشانه بي. أو كتقوى ني إنسان پا کندو كيلوش. زي يو مثال در تواب يو سره دي بل چوک اغيبت كي یو سړی دی یو بل څوک مال ځنې غلا کوي. یو سړی دی د ده څخه په زور مځکه غصب کړی دغه مظلوم چې غیبت یې سوی دی مال په زور ځنې اخیستل سوی دی ځکه ځنې اخیستل سوی ده نو دا خو ښه کار نه دی سوی بدون شک.
اوس دا سړی وایي چې پلانکی سړی زما غیبت کی زه هم د غیبت کوم ولې زما غیبت کی ما څه تاوان ورسولی دی پلانکی سړی زما سمځکه غصب کړل زه هم د دمځکه غصب کوم ما څه ګناه کړی زه خو غلا نه کوم زه خو غصب نه کوم زه خو ظلم نه کوم خو ته ظلم کړی اوس دغه سړی چې ظلم ورسره سوی دی دی که د تقوا څه کار واخلي اشه دی چې غیبت کی دوکه زما سره کی نو خو ګناه کړي آیا ما ته هم غیبت کول جایز دی که نه دی جایز یا نه دی جایز نو چې دی ګناه کوي ته هم ګناه کوې که دی دوکه کوي ته هم دوکه کوې که دی ظلم کوي ته هم ظلم کوې که دی غصب کوي ته هم غصب کوې دی په دې کار ښه سړی دی یا د دې کار په وجه دی بد سړی دی نو ته هم غواړې چې ځان بد سړی جوړ کړې یا که ته وایې انتقام د انتقام لار خو دا نه ده اوس تقوا که سړی په خپل زړه کې ولري نو هر قدم چې ږدي دا خپل کار و شریعت ته حواله کړي چې دا کار ماته جایز دی که نه دی جایز یو سړی وایي زه قتل کوم نو ده قتل ته مجبوره کړل نو ته خو به ځینې داسې اعمال کړي چې ته به یې په عذاب کړی نو چې تا په عذاب کې په عذاب دي کې او په عذاب دي کې په تکلیف کې کې نو ته باره د الله حد ماته قتل کړې د لاره دا د حل لاره نه یو سړی وایي تا زه درواغو ته مجبوره کړل نو چې ته ما په عذاب کړې په عذاب مې کړلې نو ته د الله حد ماته درواغ وایې به دا تقوا د انسان دپاره یو مهر دی که سړی دا قاعده په ذهن کې وساتي چې زه تقوا اختیاروم هر قدم چې د چا په مقابل اخلم یا یې په ټولنه کې اخلم شریعت کې ارزوم چې دا ماته روا دی که ناروا دی بالکل به دغسې لکه د اوسو د خزرج یا هغه ته ورته د داسې مشکلاتو څخه به خلاص شي او د تقوا درې مرتبې دي اوله مرتبه د تقوا دا ده چې یو څوک د توحید عقیده ولري د اسلام مبارک دین ته داخل شي دا یوه مرتبه د تقوا ده اوس نو څوک چې د اسلام مبارک دین ته داخل سو په دې مرتبه د تقوا کې تمام مسلمانان شریکان دي هر څوک چې صرف د لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه وایي متقی بلل کیږي په دې یوه درجه د تقوا کې که څه هم هیڅ عمل د دین نه برپایه کی او د هیڅ ګناه څخه مخه نه ګرځي دوهمه مرتبه د تقوا دا ده چې د تمامو حرامو څخه ځان وساتي ایمان خو لري او د تمامو حرامو څخه ځان وساتي هغه امور چې الله پر ده لازم بللی دي هغه ټول احیا کی عملی کی دا دوهمه مرتبه د تقوا ده و داسې کسانو ته صالحین انسانان ویل کیږي دا لوړې درجه والا خلک دي او دریمه درجه د تقوا دا ده چې د حرامو څخه ځان وساتي تمام شبهات د هغو څخه هم ځان وساتي چې په یو شي کې مازې شبهایي هغه هم نه کوي ولو که مکروه تنزیهي کارې هم یې نه کوي او فرائض و واجبات و سنتونو خو برپایه کی حتی مستحبات او آداب لا هم په خپل ژوندانه کې عملي کی دا ډېره لوړه مرتبه ده داسې مرتبې ته چې څوک ورسېږي دا اولیاء الله دي بس بدون شک دا کس ولي دي دا هغه د ده کرامت دی چې دی د الله عز وجل د دین دومره تابع دي چې یو ادب نه ځینې پاتېږي نه یو مکرو کار ځینې کېږي دغه کرامت دی هر ولي کرامت لري کرامت کله کله داسې چې د عادت خلاف کار وکړي او دغه کرامت باید هر ولي ولري چې هغه د شریعت پابند وي اوس خو بالعکس خلک چې په یو چا کې چې یو څوک ګناهګار وي تمام حرام کارونه کوي بیا هم خلک یې وایي دا بزرګ دی بدون د شریعت د پابندۍ بزرګي ممکنه نه ده لا یمکن امکان نه لري اولین شرط یې دا دی چې دی به د الله د امور پابند وي هر ځای چې مو یو سړی ولیدي چې د الله د امور پابند و قطعا نه دی دا قطعا ولې نه دی هر څوک چې وي د پلار په بزرګي یو څوک نه شي بزرګ جوړېدلی دا نوح علیه السلام زوی کنعان د الله د پیغمبر زوی و تر پیغمبر به هم د بل چا مرتبه لوړې خو بیا هم په توفان کې غرق شو پلار یې زارۍ ورته وکړلې ول کلمه ووایه تا کښتۍ ته به دې وخېژم ول مې وایه ګمراه و بس دغسې په توفان کې غرق شو ووژل شو نو که د بزرګانو اولادونو هم عمل نه درلودې هم بزرګان به جوړېږي دی به خپل عمل کوي د پلار په تقوا دی نه خلاصېږي په هر صورت دغه درې مرتبې د تقوا دي که چیرې سړی ته الله عز وجل توفیق ورکړي په دا درېیمه مرتبه کې هم داخل شي دا نو ډېره غټه خوش خبرې ده راځو د آیتو ترجمې ته یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله یا ایها الذین آمنوا ای هغه کسانو چې ایمان مو راوړی دي پر الله او پر رسول او پر ورځ د قیامت باندې اتقوا الله د الله څخه وویرېږي حق تقاته په حق ویرېدلو سره
اشتعب يا رد الله سخوك ولا تموتن تاسو ممري إلا خبيا مرسي وأنتم مسلمون فداس حال كي تاسي إسلام قبلون كياس الله تمن قادون ياس واعتصموا بحبل الله جميعا دا الله پرسی ټول منګول کلکی ولګوي یعنی دا الله په دین او په قران منګول کلکی ولګوي ولا تفرقوا تسټلی ټلی مچوړیږي واذكروا نعمت الله او یاد کی دا الله نعمتونه چې دا نعمتونه یې کړی و علیکم پر تاسو باندې اذ هغه وخت کنتم چې تاسو واس اعداء ان دشمنان واس فالف بین قلوبکم الله جل جلاله الفت واچوي ستاسو په زړونو کې فاصبحتم تاسو وګرځید الله سبحانه بنعمته دا الله په نعمت باندې اخوانا ورونه ورونه وګرځید الله سره یاد نه دي تاسو یو د بل سره سخت دشمنان واس الله عز وجل نعمت پر تاسو راوستي تاسو د دشمنی اخلاص کړلاس ټول یې ورونه ورونه کړلاس او کنتم تاسو واس على شفا حفره من النار پر څنډه باندې د کندې د اور واس انقذكم منها على عز وجل تدي اورسك خلاص كلاست كذلك يبين الله حمداس الله جل جلاله بيانوي لكم تاست اياته اياتنا خبل لعل نفار ددي چكم تاسي تهتدون تاسي په هدايت سي سبحان ربك رب العزه عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.